अस्सलाम वालेकुम नन मोंगा डिस्कस को एक्सेलरेशन एंड टेंशन इन एटवुड मशीन په एटवुड मशीन کې چې کم تاسو سره एक्सेलरेशन وی او کم ټینشن وی هغه د لپاره موږ فارمولې ډیرایو کوو ٹھیک شو اوس एटवुड ماشين ستوي نو هغه تاسو د دینه مخکې لیکچر هغه کمپلیټ واچ کړئ تاسو ته پته لګی چې एटवुड ماشين ستوي ٹھیک شو نو ګوره ما چې کم دی د ماسس اغستی دی زو ورته لیکم چې consider two masses یو ماس چې کوم دی ما m1 کنسیډر کړی دی او بل ماس مې څه کړی دی m2 کنسیډر کړی صحیح ده او دا دوه ماسز ما د یو سټرینګ سره اٹیچ کړی دي او د یو فرکشن لیس پولی نه می پاس کړی دي صحیح ده او دوه ماسز ان ایکوال دي ٹھیک شو خو مونږ ویلو په एटवुड ماشين کې چې تاسو سره کنیکټینګ باډیز مونږ ډیسکس کړو چې کله مونږ دوه باډیز د سټرینګ په مدد سره هغه اٹیچ کو په یو باډي باندې ز فورس لګوم دا غي د وجه نه تاسو سره په دوه باډیز کې سیم ایکسلریشن هغه پروډوسي مطلب سیم ایکسلریشن سره با دوه موف کوي نو ګوره مطلب دا شدید د دې تاسو سره د دې دوه باډیز کا ماس ډیفرنٹ هم دي خو د دې دوه چې کوم ایکسلریشن هغه هم سیم وي او ټینشن په دوه کې هم سیم وي ٹھیک شو نو ګوره تاسو سره دوه باډیز ما کنسیډر کړل یو ماس m1 شو د یو ماس m2 شو دوه یو فرکشن لیس پولی نه پاسې نو دی خلک ګوري په دې ډایګرام ته پیله ګوري دلته کې تاسو سره کم m1 دی نو ګوره m1 باندې هم ډاونورډ فورس لګي نو هغه ته مونږ وایو ویټ دا رنګ m2 باندې هم ډاونورډ فورس لګي دې ته مونږ وایو ویټ خو مونږ به ډیفرنس پکې څنګه کوو دا m1 ماس دلته وځو چې دا د ویټ 1 شو او دلته کې دا m2 ماس نو د ویټ بس شي W2 بشي صحیح ده او دا غران چې کوم نه پدې کې هم ټینشن شته پدې کې هم ټینشن شته ځکه چې دا یو آبجیکټ سره هغه اٹیچ دوه هنګ دي صحیح ده خپل کې کنیکټ دي نو چې خپل کې کنیکټ دي نو دا غران پدې سټرینګ کې چې کوم ټینشن دی هغه هم تاسو سره ټی شي او دا غران پدې سټرینګ کې چې کوم ټینشن دی هغه هم تاسو سره ټی شي دي سره 1 2 نه لیکم ځکه چې مونږ ویلو په کنیکټینګ باډیز کې چې تاسو سره یو آبجیکټ باندې ز فورس لګوم د هغه د وجه نه بعد دوه آبجیکټ په سیم ریټ سره ایکسلریټ کی مطلب په دوه کې ټینشن هم سیم دی او ایکسلریشن هم سیم دی صحیح ده نو اوس ګوره ورته زه لیکم چې فار ایگزامپل په دې m1 باندې کوم نیټ فورس لګي نو هغه څومره دی ځکه چې دا m1 چې کوم دا سره ډاونورډ روان دی او m2 هغه اپورډ روان دی صحیح ده نو m1 ډاونورډ روان دی نو زه ته لیکم چې m1 باندې کوم نیټ فورس دی نیټ فورس او ټوټل فورس په د باندې څونه دی ټوټل فورس په د باندې دی د چونګ ډاونورډ روان دی مطلب چې ویټ زیات دی ټینشن کم دی ځکه کچې دی بیلانس وي د مخ بارا اولان نه تل خو مطلب ټینشن او ویټ دواړه برابر وو خو چونګ دی لاندې روان دی مطلب چې ویټ زیات دی او ټینشن په دی ماس مطلب په دی سټرینګ کې تاسو سره ټینشن کم دی زه دا سې لیکل شم چې w1 ماینس टी صحیح ده کنه د زیات نه می کم ماینس کو چې کم تاسو سره ویټ ته دا زیات ته ټینشن کم دی نو مالی کولو د ویټ نه می ټینشن هغه ماینس کو اوس موږ ته پته را چې فورس موږ سره څه برابر دی فورس موږ سره اکارډنګ ټو نیوټن سیکنډ لا موږ سره برابر دی ma کنه صحیح ده او دا غران چې کم دی موږ سره ویټ د څه برابر دی نو ویټ موږ سره برابر دی د mg برابر دی صحیح ده او دا غران ماینس او دلته کې وتا سره سره شي t براشي اوس ګوره مونږ دلته کې څه چل کوو چونکې دا موږ سره د m1 لپاره ز معلومه دلته کې وتا سره ماس تر شي m1 براشي دلته هم تاسو سره m1 راشي او t او g سره زه 1 2 نه لیکم ځکه چې تاسو سره ایکسلریشن سری دا سیم دی ټیک شو نو اوس ګوره او ګریویټیشن فورس کوم د هر باډي د لپاره سوي کانسټنټ نو دلته کې a سره g سره او t سره ما سم اون لیکل نو دی له ورکو ایکویشن نمبر یا یو منټ ایکویشن نمبر 1 لا مور کوي دا چې کوم دا ټی دی دا دی غړ را واړوي نو چې ټی ته دی غړ را واړي نو دا به تاسو سره راشي m1 a او ګوره دا ماینس ټی دی چې دی غړ را واړي دا به شي پلس ټی بشي او از ایکوال ټو دی غړ به صرف څه پاتې شي m1 او g به پاتې شي ټیک شو اوس ګوره دلته کې زما صرف ټی پکا د ټینشن معلومه و نو زه به دا m1 او a چې کوم دی دا به زه دغه غړم جو دا دغه غړم دلته کې دا سره صرف څه پاتې شي ټی به پاتې شي او از ایکوال ټو ګوره m1 g دا راغو صحیح ده کنه او دا m1 a چې کوم دی دا چې هغه راوړي دا وسه شي ماینس m1 a برش صحیح ده نو دا سره چې کوم دی ټی راوته صحیح ده نو دی له تاسو ورکه ایکویشن نمبر 1 مونږ ولا ورکه صحیح ده دا چې کوم دی د ون آبجیکټ د پاره شو چې کوم m1 دی یا ماس 1 چې کوم دی صحیح ده پهلنی دا ورنګوره د m2 د پاره اوس موږ معلومونو m2 باندې چې کوم ټوټل نیټ فورس دی هغه څونه لګي زه به وتوي کما چې
فار m2 د m2 د لپاره معلومو د m2 د لپاره معلومو نو موږ ورته لیکو چې په m2 باندې کم تاسو سره ټوټل نیټ فورس دی نیټ فورس دا سره برابر دی د ټینشن ماینس w2 ولی ځکه چې دا آبجیکټ تاسو سره بره روان دی د دې مطلب دا دی چې دلته کې تاسو سره په سټرینګ کې ټینشن زیات دی او دلته کې تاسو سره ویټ هغه کم دی د دې آبجیکټ نو ځکه دی چې کم دی سره هغه بره روان دی نو د ټینشن نه مې سو کو ویټ می ماینس کو اوس ګوره د ټینشن موږ ته ټینشن هم ټینشن شو دلته کې د اکارډینګ ټو نیوټن سیکنډ لا د فورس په ځای لیکلی شم چې ام ا صحیح ده او از ایکوال ټو ټي په خپل ځای راو ماینس د ډبلیو په ځای لیکلی شم ام جی خو دلته کې موږ سره چونکې دویم ماس دی نو دلته به ولیکم m2 دلته به ولیکم m2 صحیح ده اوس دا زه به داسې کار کوم چې دا m2 جی دا دلته کې ماینس دی غاړه چې راوړل دا به څه کي دا به پلس شي چې دا پلس شي دلته به دا سره شي m2 plus m2g او is equal to t راغو صحیح ده یا ته دا سم لیکلی شي چې تاسو سره t دی غاړه ولیکه او دا هغه ولیکه صحیح ده نو تاسو سره به راشي چې t is equal to دلته به راشي تاسو سره m2a plus m2g صحیح ده نو دا موږ سره راغو اکویشن نمبر 2 موږ سره راغو صحیح ده اوس موږ داسې کار کوو چې موږ د اکویشن نمبر 1 هم تاسو سره ټي برابر دی او اکویشن نمبر 2 هم د ټي برابر دی نو موږ دواړه څه کوو کمپیر کوو تاسو ورته لیکئ چې کمپیرینګ 1 and 2 صحیح ده 1 او 2 دواړه څه کوم دا کمپیر کوم نو چې 1 او 2 زه کمپیر کوم دې مطلب دا او چې تاسو سره به د دې چې کوم لیفت سایډ دی لیفت سایډ به د لیفت سایډ برابر شي او رائټ سایډ به د رائټ سایډ برابر شي مطلب دا راو چې ټي به ټي برابر شي او دا حصہ به د رائټ سایډ به د رائټ سایډ برابر شي نو ګوره دا لیکلی شم چې ټي دا برابر شو د ټي صحیح ده نو دا لیفت سایډ د لیفت سایډ برابر شو نو رائټ سایډ به د رائټ سایډ برابري نو دا سره براشي m1 g صحیح ده m1 g ماینس m1 a صحیح ده او سره از ایکوال ټو دلته سره شي دا سایډ براشي دا وتا سره شي m2a او تاسو سره شي پلس m2g صحیح ده نو دا موږ سره راو اوس ګورم موږ سره چې کوم د g والا ټرمونه دي مطلب دی m1 سره g دی m2 سره g دی د g والا به یو سیټ ته واړو د اکسلریشن والا به بل سیټ ته واړو نو تاسو سره براشي m1g صحیح ده په خپل ځای راو او دوره د m2g پلس دا به دی غاړه راوړو دا به شي ماینس m2g براشي صحیح ده او از ایکوال ټو اوس ګوره m2a په خپل ځای دی m2a دا په خپل ځای راغو او اوس ګوره دا ماینس m1a نه دا ایکوالټی نه دی سایډ ته دا به هغه سایډ ته دا به شي پلس m1a براشي صحیح ده اوس ګوره د g والا یو سیټ ته راغی د a والا بل سیټ ته راغی اوس ګوره په دې دوه کې g کامن دی نو زه به g کامن والم دلته تاسو سره پاتې شي m1 ماینس m2 او تاسو سره شي بریکټ کې g مطلب g دوه سره دی کنه د سره مو د سره دا مې کامن کو دلته غواړم چې کوم د اکسلریشن دوه سره دی نو زه اکسلریشن هم کامن کوم دا براشي m2 پلس m1 او دلته براشي څه شي اکسلریشن ټیک شو اوس زه داسې کار کوم چې زه اکسلریشن فایند کوم موږ ویلي چې موږ څه فایند کوو اکسلریشن ما فایند کوو او ټینشن نو پهله زه اکسلریشن فایند کوم چې اکسلریشن فایند کوم نو دې سره په ملټیپلیکیشن کې m2 پلس m1 دی صحیح ده زه به داسې کار کوم چې زه به دا سایډ او دا سایډ دواړه به په m2 پلس m1 باندې ډیوایډ کوم یا سمپل اسانه خبردار چې دا m2 پلس m1 دلته ملټیپلای دی چې دا دی غاړه ایکوالټی نه دی غاړه راشي څه بشي ډیوایډ بشي نو دا به تاسو سره راشي m1 ماینس m2 او بریکټ او g او ډیوایډډ بای څه راشي m2 پلس m1 is equal to دلته څه پاتې شي اکسلریشن پاتې شي یا ته دا ګوره دا سم لیکل ک m2 پلس m1 لیکو ک m1 پلس m2 لیکو یو خبره ده ګوره کزه لیکما فار ایگزامپل 2 پلس 3 لیکما نو دینم 5 راځي او ک 3 پلس 2 لیکما دینم 5 راځي صحیح ده نو دا کموټیټیو لا ده ها مطلب کته تاسو آرډر چینج یا چینج کینو څه مسله نشته نو ګوره زه دا دیواله لیکم دا اواله لیکم نو تاسو سره ورشي مطلب دی مطلب وسه شو چې دا دیغه لیکم دا دیغه لیکم نو دې څه مطلب شو د دې مطلب دا شو اسه مثال درکوم چې ګوره خای 2 plus 3 is equal to 5 راغو صحیح ده نو دا سم لیکل چې 5 is equal to 2 plus 3 یو خبره ده کنه دا ما دیغه لیکلو دا می دغه لیکلو نو زه ګوره دا لیکم acceleration is equal to د بس څه پاتې شي m1 minus m2 او بریکټ کې وسره شي g به وسره راشي او ډیوایډډ بای څه راشي m1 plus m2 لکه ترتیب کې مو لیکل m1 plus m2 نو دا مو سره او دا مو سره acceleration لپاره فارموله راغله
چې موږ به د اټورډ ماشین کې به موږ اکسلریشن څنګه فایند کوو. مطلب کله تاسو سره اټورډ ماشین وي تاسو سره یو آبجیکټ لاندې موو کوي یو آبجیکټ بره موو کوي نو په دې کې اکسلریشن پیدا کیږي. هغه اکسلریشن موږ معلومو په دې فارمولا باندې. صحیح ده. اوس دویم نمبر موږ سره چې ټینشن را معلومو نو ټینشن د لپاره طریقه دا اسانه خبره ده. دا چې کوم د اکسلریشن ویلیو تاسو سره وته دا راواخله یې په ایکویشن نمبر 1 کې پټ کا او یې په ایکویشن نمبر 2 کې پټ کا تاسو سره به ټینشن راوځي. نو زه ورته لیکم چې now we find tension. now we find tension. صحیح ده. اوس د ټینشن فایند کوم فی الحال. نو زه ورته لیکم چې put the value of acceleration in equation number 1. کتا سی په 1 کې پټ کو پټو کې جواب بدوانو نه سیم راځي. صحیح ده. نو که زه چری دا په 1 کې پټ کوم په equation number 1 کې دا ویلیو پټ کوم ما سره بسر راشي پهله بدل د خیر لاندې یو سټیپ ولیکو. صحیح ده. خدا نه چې به تاسو تخکار نه خو دا بهر حال لیکو دلته کې. نو دا به موږ سره راشي ګوره د اکسلریشن دا چې کوم ویلیو دا ورولو په equation number 1 کې پټ کو. نو equation number 1 ما سره راشي ګوره ټی په خپل ځای راو. صحیح ده. از ایکوال ټو m1 g په خپل ځای راو m1 او g. صحیح ده. او ورپسې ماینس دی نو ماینس په خپل ځای راو ورپسې بیا m1 دی دا به تاسو راشي m1 او ورپسې څه شی دی اکسلریشن دی. نو د اکسلریشن ویلیو دا یو ده. نو دا به زه دلته کې لیکم m1 minus m2 او بریکټ او سره راشي g او ډیوایډډ بای سره راشي m1 پلس m2 براشي. ټیک شو ډیر سونس. نو دا چې کوم نه څه کړه اکسلریشن ویلیو می پکې پټ کا. اوس پر اساس کار وکړو چې موږ به د LCM واخلو. صحیح ده. ګوره m1 خو صحیح ده بر سره منډیپلای دی خو لاندې دلته کې m1 پلس m2 شته او دلته کې نشته دی. نو موږ پهله د LCM والو. نو تاسو بل کې چې کوم دی LCM مسینګه اخلي نو ګوره طریقه ده خیم ښه دا ودالته کې ما سره راشي ها دا وراشي مسره ګوره کله زدي LCM والا دلته کې ډینامینیټر کې m1 m2 دی نو مطلب دلته کې تاسو سره 1 دی نو زه به داسې کار کوم چې LCM به واخلم m1 m2 نو ما سره وراشي LCM دا وراشي مسره m1 m2 صحیح ده. اوس ګوره دلته کې تاسو سره په ډینامینیټر کې څه شی دی دلته کې تاسو سره په ډینامینیټر کې څه شی دی 1 دی. نو ګوره مونږ به داسې کار کوو چې دی 1 سره به داسې نمبر منټیپلای کوو چې موږ سره د دا راشي یا داسې څه به سره منټیپلای کوو چې موږ سره د دا راشي هغه چې څه دی سره منټیپلای کوي هغه بیا بره دې سره منټیپلای کوي. نو ګوره که د 1 سره زه m1 m2 منټیپلای کوم نو دا ته واپس راځي که نه راځي. نو دغه m1 m2 به څه کوم بره به د m1g سره منټیپلای کوم دا به موږ سره راشي یا سمپلی تاسو به طریقه هم کولی شي. تاسو کوم داسې کار وکړئ چې m1 m2 دا په 1 باندې ډیوایډ کړئ چې دینه سره راځي نو دینه واپس هم دا راځي چې په 1 باندې هر څه ډیوایډ کړئ واپس هم دا راځي نو هغه به دې بر سره منټیپلای کړئ. نو تاسو سره به راشي m1 صحیح ده او g او منټیپلای سره راشي او سره به راشي m1 m2 صحیح ده او بریکټ به ورسره لګوئ او ورپسې ګوره ماینس دی نو ماینس به راشي. او اوس ګوره دا m1 m2 چې راولم په دې m1 m2 ډیوایډ کوم مطلب دا ډینامینیټر راولم په دې LCM ډیوایډ کوم 1 ته راځي نو 1 به تاسو بر سره منټیپلای کوئ ته کوم سره دی m1 او g تاسو ولیکئ کوي m1 او g صحیح ده او ور سره بریکټ کې سره m1 m2 نو بریکټ په لګوم او m1 m2 راو صحیح ده او دا خو دلته سره ځکه دا نه کوم چې دا LCM دې سره کټ شو دی ډینامینیټر سره صحیح ده. نو دلته کې تاسو لیکئ ټی ها دلته کې وسوري کې ټینشن چې دا سره ټینشن دی صحیح ده. ها اوس راځو د کیلکولیشن کوو نو کیلکولیشن مسینګه کوو موږ چې کوم دا m1g د سره منټیپلای کو m1g به د سره منټیپلای کو نو موږ سره راشي t از ایکوال ټو چې m1g د سره ز منټیپلای کوم نو ګوره m1 او m1 به تاسو سره راشي m1 سکوير براشي ور سره به g راشي دلته پلس دی دلته پلس دی نو پلس پر راشي دلته کې تاسو سره m1g دی او دلته کې m2 دی دا راشي m1 m2 او g براشي صحیح ده. دا باندې ګوره اوس دا منټیپلای کوو نو دا تاسو سره ماینس او دلته کې پلس دی نو ماینس پر راشي m1g او m1 نو m1 سکوير g براشي نو m1 سکوير او g براشي او ماینس ماینس شری پلس دی دا به تاسو سره راشي m1 او m2 او سره g خان m1 m2 او سره راشي g براشي او هول ډیوایډډ بای سره راشي m1 m2 براشي. اوس ګوره دا m1 سکوير g چې کوم دا پلس دی او دا m1 سکوير g څه شي دا ماینس دی دوه خپل کې کټ شو نو موږ سره څه پاتې شو موږ سره پاتې شو
T is equal to ور m1 plus m2g پاتې شو نو یو راغوم سره m1 m2g راغو او ور سره چې کوم دی پلس بل هم تاسو سره m1 m2g راغو نو m1 m2 او g راغو صحیح ده او ډیوایډډ بای سره راغو m1 plus m2 راغو اوس ګوره دا تاسو سره m1 m2g یو ټایم دی او دا تاسو سره m1 m2g بل ټایم دی نو ګوره دوه ځل شو کنه یو ځل دا او یو ځل دا نو دوه چې جمع کوم دا به تاسو سره شي 2 ټایم بشي کنه بشي نو دا به تاسو سره شي t is equal to 2 ټایم m1 m2g او divided by تاسو سره شي m1 plus m2 صحیح ډیر سونس نو دا موږ سره راغو فارموله چا لپاره د ټینشن لپاره چې کله ته ټینشن فایند کې د ایټوډ ماشين لپاره نو دا فارموله به یوز کوو ټیک شو ډیر سونس نو دا زموږه اکسلریشن اینڈ ټینشن ان ایټوډ ماشین نو ان شاء الله امید دی چې تاسو ته کې اس قسمه مسله نه وي خو بیا هم که تاسو په کم ځای باندې نه پوهیږئ نو تاسو په کمنټس کې تاسو کولی شئ زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ تھینک یو الله حافظ